نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د دنیا په هر کونج کې اوسېدونکي مسلمانې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم اوریدونکي، نن د مقتدیانو په باره شه مسله بیانېږي، یعنې د هغې خلک په باره شه مسله وي چې کوم خلک د امام سره تر چټ لمونځ کوي. محترم اوریدونکي، اول مسله دا ده چې امام په قاعده اخیره شي، یعنې د لمونځه په آخري نوستي شي دای سلام اړوي مقتدي ته په چار دو چې دای هم سلام ورسره وړوي. که چیرې مقتدي نه التحیات پوته و، یعنې تشهد ځنې پوته و، بیا درته حکم دا دی چې خپل تشهد دا په قاعده اخیره شي پې راکړو، ورپا نه بعد دا سلام وړوي. محترم اوریدونکي، نن سبو اکثر خلک ته التحیات پته نشته چې د التحیات د کوم دین اونڅه د کوم لپاره دی. اکثر خلک ته اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار د دغه لپاره التحیات پیرا دغه مطلب وخلی چې دا التحیات. حالانکه التحیات د شیرین اونڅه، یعنی د التحیات لله والصلوات والطیبات دغه دین اونڅه تر وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دغه پر التحیات دی. دومه مسله د سړی د چهرې تر مخامخ، یعنی د مخ تر مخامخ لمونځ کول دا مکروه تحریمي دی. مطلب زه تاسو ته یو تشبیه درکوم چې دا مثال کې طور پر دا ټول لوس دی، دا چې لوس کیم دی دغه د سړی چهره دو، بلا تشبیه دا چهره دو دغې تر مخامخ بل سړی روغی لمونځ بالکل یعنی دوی ساري مخینه سره مخامخ دي، دغې تر مخامخ لمونځ کول دا مکروه تحریمي دی. درمه مسله چې ډېره عام حدو او ډېره ضروري حدو چې موږ ته په سوچ شي په سمجھ شروع شي. درمه مسله د سړي ته نیت متعلق تو نه چې اکثر نن سبا خلک چې دا مشهوره ده چې د مو نیت صفا دی، بس دا زړه او داسې زړه ته اشاره هم وکړو چې دا زړه مې صفا دی، بس د نوره مې که هر قسم ناجایزه چار کوله کوه دی، خو زړه مې ډېر صفا دی. که تاسو چیرې اورېدلي وي اکثر خلک ته وایي چې دا ژیره وینه خوري، دا د ګناه دی، ډېر زیاتی واجب حکم دی چې ته نه کوې، دا ګناه باندې شیري یې دا ویله ته دا ویله دا وختی که دا وایي چې دا خو چار خو دوم چې زه دا کوه، خو د مور نیت ډېر صفا دی، پلونکي دوی چې مې د پلونکي سره دره مدد وکړه، داسې مې پلونکي سره ښه خبره وکړه، د پلونکي سره مې وکړه، دلې دلې ډېرې کیسې په را جوړې کړو او را مخامخ چې کوم سړی وي سره ژاږي چې یخ ته هم دوکا ورکولو کوشش وکړو او ځون ته هم دا کوشش کوي چې ځون ته هم دا دوکا ورکړو. محترم اوریدونکي، که چیرې مسلمان ویستی، که چیرې د مسلماني احکام حکمي نه تاسو ته خوند درکوي، بیا حکم دا دی چې نیت صفا کول سره هغه چار چې په کومه چار باندې تاسو وخته وي هغه چار هم جایزه وي، حرامه نه وي. که چیرې د نیت صفا وي چار حرامه وي، خو بیا هم دا چار د نیت د تو هېڅ قسم په دا باندې تو ته ثواب نه میلاویږي، بلکې الټا تو ته په دا باندې غټ ګناه میلاویږي. یا محترم اوریدونکي، د نیت صفا کول سره نیت چې هم صفا وي ورسره هغه چار چې کومه چار باندې وخته وي سړی هغه هم جایزه وي، حرامه نه وي. بیا دغه دوه عملونه چې دا سره میلاو شي او دا الله پاک ته ور شي، په دا باندې تاسو ته انشاءالله امید دی چې اجر عظیم الله پاک درکوي. الله دا امید دی چې تاسو ته دا خبرې په سمه چې درغلي وي، الله دا وکړو چې تاسو ته په سمه چې دا ټولې خبرې دیر شي. دا خبرې د علم خبرې نور خلک ته پیلاول دا صدقه جاریه ده چې څو پره دا نیکه خبرې موجودې وي او تاسو ته ثواب ورسره میلاویږي. نور خلک دا خبرې شیر کړي چې خلک په علم شي اضافه وشي. وما علینا الا البلاغ المبین.